دا ځل د اسیا د زړه د هیوادونو د استانبول د پروسې کنفرانس په ترکیه کې دی. د ترکیې په استانبول ښار کې چیرې چې دا پروسه په 2011 کال کې پیل شوې وه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي سبا نه بل سبا د ډسمبر په 9 دا کنفرانس دایریږي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني به په دغه کنفرانس کې ګډون وکړي او د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره به یوځای د اسیا د زړه د هیوادونو د کنفرانس پرانیزي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې تر دې کنفرانس یو ورځ وړاندې یعنې د ډسمبر په 8 به د لوړپوړو چارواکو غونډه هم وي او پکې به د اسیا د زړه د هیوادونو د کنفرانس اعلامیه ترتیب شي. د اسیا زړه استانبول پروسې د وزیرانو کنفرانس د افغانستان کې په سولې سوکالۍ او ګډون باندې بحث کوي. دا وزیرانو په غونډه کې به د جلالتمآب جمهور رئیس په ګډون د ترکیې جمهور رئیس هم ګډون کوي. د دوی ترڅنګ به د سیمو هیوادونو بهرنیو چارو وزیران او لوړپوړي چارواکي ګډون کوي چې دا به د افغانستان د او په سیمه کې د اقتصادي پراختیا، امنیتي همکارۍ او سوکالۍ په هکله هر اړخیزه بحثونه وکړي. د سیاسي چارو کارپوهان وایي چې د اسیا د زړه هیوادونو کنفرانس افغان حکومت ته یو ښه موقع ورکوي چې د سولې لپاره د خپل مادیز پلان لپاره د سیمې جمع راخپله کړي. په دې غونډه کې